عزت مندو استاسو مكي يودير عزيم حديث بينهم حديث ذي انس بن مالك رضي الله عنه او دا حديث سي بخاركي دا حديث موجود ج رسول الله صلى الله عليه وسلم وفر مايل من سره ان يبسط له في رزقه وان ينسا له في اجله فليصل رحمه و کثیر په تاسو کې د یو چا د خوشحالي چې الله رب العالمین هغه ډیر زیات رزق ورکي او د هغه عمر ورزيات کی نو هغه دې سوي کی هغه دې صله رحمی وکي هغه دې د خپل قربان سره شو کی او دا حدیث صحیح بخاري کې موجود دی حضرت مندو په اسلام کې ډیر د سې عبادت چې داغه په ادا کولوباندی داغه په کولوباندی انسان ته د دنیا او د اخرت فایده رسیږي په دې عبادتو کې یو عظیم عبادت د خپل قربان سره احسان کول د اغو سره شکول د اغو د بدی جواب په با بدی باندې نور کول بلکې کله څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وایي ليس الواصل بالمکاف سله رحمت دې ته نوېل کې چې یو دوست تاسو سره شوکینو ته دغه په بدله کې دغه سره شوکی بلکې سله رحمت دې ته ویل کېږي کار تاسو سره شوکی او کې نوکي ته بیا هم دغه سره شکه دي د ووجې س په شریعت کې ډیر د عبادت چې دغه په کولوباند انسان ته د دې دنیا فائده او د آخرت فائده رسېږي

او د نیک عمل وکي نو الله رب العالمین د دې پبارک دا فیصله کی چې دته به خامخامز د سعادت د خوشحالي او حيات طيبه بورکو او د دې په قیامت کې به د دې ډیره عظيمه بدلا ورکو نو پدې کې یو پیغام دی کته دا وراره چې د دنیا دی پردی باندي دی عذابونه ناراضي پر دې باندې د مسلمانانو د خپلو کورو د خپلو معاشرو کې خوشحالي نو داغه د پاره قران مجید کم اصول ذکر کړی دی پاکي ایمان ذکر کړی دی پاکي تقوا ذکر کړی دی, دی او د دې سره سره پاکي استغفار ذکر کړی دی او د دې سره سره کم عظیم عبادت دی دا ذکر کړی دی د الله د اوامر او حفاظت کول الله انسان په سبا باندې امر کوي هغه کول د کمس سې منکی اغن نه کول په دې باندې با مؤمن ته مسلمان ته د دنیا او د آخرت فایده رسیدل